ايه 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 بدر جاهن بغي وقت تبداغي مداغي ويا ابو سبق دت يوم مرقيني او يوم مرقيني خبر هوني بياسا چلي يلي نيم يمنا انا مانا يخو تو پر ٹوکو بانے خفا کیگی ام سوکو مینی مینی یا بوچی دے جوڑی دراز سالے ری سا چلی ویا لا هوني مناناني مناني انني او مناناني مهيري تاني اني نرورا دل راج بسي دا چرتا کی دیشی دل راج کو مسئلہ دے جنم جنم قسمونا کلی دی چیز سٹیما وی آلا مناناني اوان همین او مهور فجراتنی اما خدا بڑا گی خلق دا زما اصلی دشمن دا دی انا غیر مدن اونی یا سانا منا ایا نای همان اون ایا دا سے کارو کا کام دا پیسو لالے چا غشت رے دیو پا ما سنگا گیر کی چا سو کم چا پتے مونی لے گی او دو مانا دیرا کور رو باسو دی سنگ دیرا او دل دے مل کم انا مانا احنا آنے دے میرا مانے ایر ام و سما سنو ہے لالا ما یو پن نو آرو نو انو یاس نا یو پن نو نو میں دیرا اڑی نی نخو بائیس تی پورش بائیس ازا شوی دو سر دا شو چا دا کانے لو کی چو بیزا روپے بدا نا برکے پچیس پدا کم زا ما ایح میں ایح انا استاه من نه نو آل ثانی یان سمان نه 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 مرکه می میا دی خودی تاری گورا اوس خوداری نمی نمی با خان شما گاڑی برا سری آور با هایی اون نمگی شونو هی می دنی تنی حق می نو ایلا تا پک دار کی نبسته دین بیگم وسا خود تو مرا دا بدایی بس چل بانی چلی با کور واریم خبر نیشو دی سین گاڑی تیرا والا چی دی مرا مخنی لرک گنا دوله تو روپی نام با پاک سات در کوم آن ما آنی آن را وصل ما نه هی نی یا وقت اون هی ولی نی بس دا داش را سرکل منم دیزه ها من در اون هی شما ها خدا من در لارا ما خدا زر بیار آوا وری ها بیگا موسم مرا من هی ولی نی مرا لاری خیر که اگه ماست را بو هدک ره دا دیس رزانه لگیری خدا سیا اورا ما لا غرا ولا اخنا شو شرني يقولي ما لي بهيرا اني في نهوا نهنا نهرا اني دشمانيا لا ولا كم ده سړي نور نوي او هم ده سړي زينو او چې سکرې اکه او زر اندالم داس کې کاکاجي چې ده سړي نور نوم بیا وتم ده سړي زبيني ولستار ډیر نه بس ها هم پلي خره دي داس کې اندار ته بو برباد ته تو تو ګورا لتانی نه غر پنا کی کی درې تر دې او دا قسط وي زما ګردن نشتا مې ته وته ګر لس کیلو سلندر ته جوړ شي او دا خو خندا درا راست دی بس تر وخت دا خبرې مکه و چې لږ ګنتی چې کم دی راځي دا نیم مزه کې خان دا نس پکې بس تینې ګر تر دې دای روجي پرې یلان تباګه تما ته ګر زما نه کیخه جوړه شي دا او الحمدلله زه روجي نه سما جنې خبره و ستانه پس یو چنگانے دغه مثال خدا غا صادر دي چې پسر ایواز نه خارخ باندې لګي او په جوړ کې څه کومه او ستا مثال خدا غا سفر دیو چې په باران کې دقت او ودري کنا نوم دین نشي پته یم نه یاري غړي کیږي خو نه یاري غړي کیږي ما ته ما ته دا اندازې کیږي چې ستام کو جنا تاسو خاندان دي قشن پوتن خلک چې روجي خوره ای صاحب می یم نه دی خلینه چې کم دي دا سوري جوړ کړی راپنه دی باندې خلې خلې تا وګورا دی خپل خپل تاریخ غواړم چې ما په پزما کې هغه ما یا نيستا چې اکثر به نو راځه او په یو سیل بلر ستا غشن خپل او ته دی خپل خپل تا غواړې ته تنور موره جوړ شې دا به ځان می راځي ځان پکې ورکا دی ها سره باندې تلی دلته زمون دا سر لک پرې نه چې زمون دا سر د بشي روزه ده الله دې تبا برباد کړي ګام را پر مخوري په حاضر یې تاسو روزه ما دي کې به می جوړې او ستاد لا تاسو سبزوري ما پسې خاندلو ما باندې بنا سبزله هتا پرځه که خان دی ودام کوټه سپیر اوس ته روزانه غب غب کوي ابل اورچا تا سړی سر په پټی کې ولا اوري سبزله ته مها مخ په دیوال کتل ما ته وی پر دی کور بار وزر اوځما وستا دا ما ته سبزله په نامې ټیکلې ما سبزله ته دیوې سبزله ما ته دا سو کو مې را خیر ما راغلې و امله سرته مې ورکړې و ام دې مزوبو ام بیا دې لختې نه شوړې دې ما سره لخت خور دې نه مخ کې سبزله په تا پیښې و بس ته خوري سمون دا عزت چې کم دی داله او کوم ما ته خپل خو دې دې ده خدي زما د کوم دې نه پات ا دا ته په دروازه باندې لیکلې ها کوم وخت خو وخت دې کړی کې تیر کړی ته ما ته اول دوا یا ها اول دی اوس سره لیو بیا زما ور سره لیو ما غشت بس دې ولې کال کا نزان نه راغو خریو ام جه ګډا ما جوړوا چې دې چې پچتا کاسه کې 24 غنتی کلو لریس پیو بس لک پیزت کینا ها ما الحمدلله ته ګډا دې او قسم دې 10 15 تجربه مالک تیر
تابا تارا سيدي شي ستاغون دي خزي اغون كارا خدمت لرازي اوه شي نه زخون چهان ام جيت لدي ورکم داغم اسمك دا استان اسمك دا ولی نار شرمون دا بايا وزي شي شاغل دي ورکم نرنگ راج بي مرنگ راجو اي ويم دالي اسپا مي دسپيني ودامني دسرومي تداغن خبري آه ورشتي آغا خطا نكيو ولی ولی خوري تخ پلیزرم گراني ستا خو جامت شده دا آه راشينو جامت خوستاري مخت خوري که تما تا اتستا جامت شده بي خده ده اسقا خل خوري که تارا شاپنر پشان خلين ميله تزان تا خزه بي آه تا خوم دا شده لی بود پشان خلين ميله دا های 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 امریان پا دیما چه خلکو لی پیاسی مرکو اوس پا کمرا پاشی بود السلام علیکم بڑا خانا وعلیکم سلام سیگه لسه در سر لگیا شوی سودایی شوی سا یه داتی همه من گیا وقت دیو داشت وقت میو لکنا پیما بچو میم دتا دو آگانی کولی وی خودی لی دا دینا میونم پا تنزده نا نو ولی خنو اللہ بس خیلی پا بر روانی آو روان یو خبایتا کم سی ویزان بساتی دا قصاب نا او جاکی او یو په کسانو به غوښتنې نه دا په دې کې قصابانو وخت په 200 روپیا کې نوکړه پسته په 0.5 روپیا کړه زه خیم کنه الله دې بدل والی امين چې دا غریبان یو لرونه وخت وی نو له او په مين دوه نو قصابانو ته می خې کم دینو په 20 بل کړه روپیا کړه وی دا ګورای نه نه ګورای نه کنه اسه نه خور خورې راګه ها نه نه واه نه مړایې هي تا څه پته و چې دا زوړ بیس بغلی خبره کوا نو حمره مې نه اولا یا هغه انګلیس به مو ولا پتا ما هي ارینا نه هغه نه دا هنو ولا خلا اني یې په خلی او سوکه او نه ارو ان ول ارو بیر ادم منا من نو یا حرمه حمره ارینا اما دا ان ارا ولا ما ما ان نو سنو بل ارینا ورا وای بدوجیا دا بدوجی بده باسه ماشي